لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ده پیغام ٹی وی کتنکو ناظرینو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د حج احکام او خپل حج دی دا یقینا د الله ډیر لوی نعمت دی او د دې بنیاد او اساس د کعبۃ اللہ ابراہیم علیہ الصلات والسلام ایشی دی او د ابراہیم علیہ الصلات والسلام سره د دزوی اسماعیل علیہ الصلات والسلام ور سره ملګری وو قرآن مجید کی اللہ رب العالمین فرمائی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ وَإِكَلَچِ د کعبۃ اللہ اساس او بنیاد او دیوالونه ابراہیم علیہ الصلات والسلام پورته کول او اسماعیل علیہ الصلات والسلام ورسره وو نو دوی به دا دعاګانې و الله ته به عاجزی کول سره د دې چې دوی یو دونی لوی عظیم عمل باندې اخته وه چې د الله بیته یې جوړوله کعبۃ اللہ یې جوړوله او پر هغه سربیره د دوی عاجزی و الله ته وه دا د عقیدې توحید بنیاد دی او انسان باید چې په هر حالت کې که په بدی کې روان وي خو توبه وباسي که په نیکۍ کې روان وي د نیکۍ په کار باندې اخته وي بیا هم د ده دپاره دا په کار ده چې دی الله ته عاجزی وکړي او دوی به دا دعاګانې کولې چې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم یا الله زموږ څخه دغه نیک عمل چې ستا د حکم مطابق موږ ستا بیت الله او کعبۃ اللہ جوړوو نو دا زموږ څخه قبول کړې انك انت السميع العليم ته اورېدونکی یې او ته عالم یې زموږ په نیتونو باندې او ته اورېدونکی یې زموږ د ټولو اسرارو او ټولو خبرو اورېدونکی یې په دې کې بیا موږ و هغه کلمې ته راځو و هغه تلبیې ته راځو کوم چې حجاج کرام روان وي او لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک دا مساجد او دا بیت الله شریف چې دوی جوړول یا دا مساجد چې جوړیږي دا د الله د توحید دپاره دا د اعلی کلمۃ اللہ دپاره چې د الله توحید پکې بیان سي او د الله د توحید نشانی وي او د الله د توحید داسې نشانی چې هر مسلمان الته ورځي یقینا د ده دغه تصور وي چې زموږ رب یو الله دی زموږ مالک یو الله دی زموږ رازق یو الله دی او د ټولې دنیا متصرف یو الله دی او د عبادت کولو مستحق هغه یو الله دی او د دې سره سره دغه کلمه دغه الفاظ دغه تلبیه چې ده دا هغه د توحید کلمات دي چې هر حجی بیا وایي چې لبیک اللهم لبیک لا شریک لک لبیک تا ته هیڅ شریک نسته او موږ په خدمت درته ولاړ یو دا به د هر حجی په خوله کې دغه کلمات وي دغه الفاظ به وي نو یقینا د په دې کې براءت د شرک څخه دی چې انسان دا کوشش وکړي او دا دا د شرک څخه ځان بچاو کی او دا کوشش وکړي چې د الله توحید په زړه کې نور هم یقیني او نور هم مضبوط کی نو د ابراهیم علیه الصلاه والسلام سره د یو صالح زوی چې اسماعیل علیه الصلاه والسلام دا ور سره وو او یقینا نیک او صالح اولاد دا د الله یو بل لوی نعمت دی د اولاد تربیه
دا د هر مسلمان فریضه ده، لکه ابراهیم علیه السلام چې خپل زوی ته دا بهترینه تربیه ورکړې وه چې دی په ټولو نیکو کارو کې په بهترو کارو کې د الله د حکمو په عملی کولو کې اسماعیل علیه السلام د خپل پلار سر ملګری و، او دوی به دغه بیت الله شریفه به جوړوله چې د ابراهیم علیه السلام سره د خپل زوی ور سره و. د اسماعیل علیه السلام په باره کې الله رب العالمین په قرآن مجید کې آیاتونه را نازل کړي دي چې دی د ابراهیم علیه السلام هغه نیک او صالح زوی و چې د ابراهیم علیه السلام سره په دې نیک کار کې دی ملګری و، او بل د الله د حکمو د عملي کولو دپاره تر داسې حده پورې هم دی تیار و چې تر کومه وخته پورې چې ابراهیم علیه السلام ته په خوب کې دا وویل سوه چې ته به زوی الاله دغه اسماعیل علیه السلام چې ستا سره ملګری دی او ستا سره کعبۃ الله جوړوله او ستا سره د دې محنت او په دې کوشش کې در سره یو ځای او ملګرتیا یې کوله، مګر بیا هم کله چې وده ته د دې حکم وسو چې دغه زوی به حلالی د الله د رضا دپاره، او اسماعیل علیه السلام هم ورته پرېوتی او د الله د حکم د عملي کولو دپاره د الله ته ځان وسپاري، نو یقینا په دې آیات کریمه کې الله رب العالمین فرمایي فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام ان اذبحك فانظر ماذا ترى. کله چې اسماعیل علیه الصلاه والسلام و ځواني ته ورسېدی نو ابراهیم علیه الصلاه والسلام ورته وویل چې ما ته په خوب کې لیدلې چې زه تا الالوم، ستا څه خیال دی؟ نو نیک او صالح اولاد د پلار داسې تابعداره او بلکې د الله او د الله د رسول داسې تابعداره چې ده ورته وویله چې فنظر ماذا ترا، ولده ورته وویله چې ته څنګه ستا خوښ وي. ده په جواب کې دا ورته وویله قال یا ابت افعل ما تؤمر، وای زما پلاره ته خو پر ما مهربان یې او الله هم پر ما مهربان دی، نو چې الله رب العالمین تاته دا حکم کړی دی او د انبیاو خوب چې دی هغه هم وحی دی، نو یقینا نو زه و دې ته تیار یم چې ته ما الالول غواړې، ایا تا ته الله رب العالمین دا حکم درکړی دی؟ زه بالکل و دې ته تیار یم. نو دی دا الله و حکم ته دی تابیسو وای ستجدنی انشاء الله من الصابرین، وای ته به ما وګورې، ته به ما پیدا کې د هغه صابرانو څخه چې زه و چړې ته هم و الالولو ته هم تیار یم. سبحان الله، دا هغه توحید والا انسانان و چې د الله پر توحید باندې د الله و حکم ته داسې تیار و، د الله توحید د دوی په زړو کې و او د الله د توحید د عیان و او د الله و حکم ته داسې حاضر و چې کوم وخت به دوی ته حتی د الالیدو حکم ورته راورسېدی نو بیا به هم دوی تیار و. فلما اسلما وتله للجبین، وای کله چې دوی دواړه تیار سوه و دې ته، دواړه تسلیم سوه د الله و حکم ته، وتله للجبین او بالکل ځان ورته تسلیم کی او ورته پریوتی، وناديناه ايا ابراهيم، بیا وګوره کم کسان چې د الله و حکم ته تابعداري کوي، کم کسان چې د الله و حکم ته عاجزي کوي، کم چې د الله و حکم ته تیار وي و عملي کولو ته، الله رب العالمین داسې انعامات ورته کوي او دا اواز ورته وکي چې وناديناه ايا ابراهيم، وای موږ آواز ورته وکړي چې ایا ابراهیم، اے ابراهیم علیه السلام قد صدقت الرؤیا انا کذلک نجزی المحسنین، وای تا هغه خوب دی رښتیا کی عملی دی کی او په هغه باندې دی عمل وکړي او ته د محسنینو څخه او الله رب العالمین و محسنینو ته ډیر لوی اجر او احسان ورکوي. وای و ان علیه، په دې آیات کریمه کې الله رب العالمین بیا فرمایي چې ان هذا له البلاء المبين، دا یو ډیر لوی امتحان و، دا ډیر لوی امتحان و چې خپل زوی به څوک حلالوي د الله د حکم مطابق، نو دا امتحان کې دی کامیاب سو. او وای وسلام علی ابراهیم، او بل په دې آیات کریمه کې راځي وای بیا چې دوی و دې حکم ته تیار سوه نو دوی بیا الله رب العالمین یو سور ترا واستوي او یو مرجه ور ترا واستوي
چې دغه حلال کا دغه پر ځای باندې او الله رب العالمین چې کوم پر تاسو باندې امتحان راوستلی وو تاسو په دې امتحان کې کامیاب اسواس وای وترکنا علیه فی الاخرین وای ما پریشوی د د نوم او د یادگار او د ذکر په آخرین قومو کې تر اوسه پورې موږ د ابراهیم علیه السلام چې د ابراهیم نوم راسي نو موږ علیه السلام ورسره وایو چې د الله رحمتونه دی وي د الله سلامتیا دی وي پر ده باندې او اسماعیل چې نوم راسي موږ دا ورسره وایو چې علیه السلام پر ده باندې دی سلامتیا وي انه من عبادنا المؤمنین او دا دوی چې وه دا یقینا زما د مؤمنو بندګانو څخه وه وایي وکذلک نجزی المحسنین دارنګه موږ اجر ورکوو او ډیر لوی بلند درجات ورکوو محسنینو ته یقینا که اوس موږ د دې دور و خپلو ځوانانو ته وګورو او خپلو بچانو ته وګورو څوک به ودې ته تیار سي دا یو ډیر لوی امتحان و دا چې ابراهیم علیه الصلاه والسلام په دې امتحان کې کامیاب سو او دا هغه کسان وه چې د الله د بیتې بنیاد هم دوی شوي وو او بیا د بیتې د بنیاد سره سره دونی لوی عظیم امتحان باندې رالی پر ابراهیم علیه السلام باندې د مشرکینو په خلاف یا د شرک په خلاف باندې ډیر لوی لوی ابتلاګانې او ډیر لوی ابتلاګانې پر دوی باندې راغلی وې او ډیر لوی امتحانونه پر دوی باندې راغلی وه حتی چې په آخري وخت کې د ده د پاره اور بل سو او په اور کې ورغورځوئ په اور کې ور وغورځوئ وای قلنا یا نارو کونی بردن و سلاما علی ابراهیم په هغه کې الله رب العالمین د ده د عقیدې د توحید د پختګي او د ده د عقیدې توحید باندې چې څونی د ده یقین و الله رب العالمین هغه اور ورته یو باغ ورته جوړ کړي او دا اور یې ورته ختم کړي او الله رب العالمین د په دې امتحان کې کامیاب کړي نو د اولاد تربیه دا ډیره لویه تربیه ده او ډیر عظیم کار دی او ډیر ضروری کار دی قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي قو انفسکم و اهلیکم نارا وای بای چې تاسو خپل ځانونه او خپل اولادونه د اور څخه بچ کی چې دوی د اور څخه بچاو سي او په دې کې دا یقینا د حجاج کرامو دپاره چې کم وخت دوی بیت الله شریف باندې سترګې لګیږي کم وخت چې دوی بیت الله شریف ته ځي کم وخت چې دوی پر بیت الله باندې طواف کوي دغه د ابراهیم علیه السلام د اسماعیل علیه السلام دا یادگار دی دا به دوی په ذهن کې راولي چې دا ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام ورسره وو چې دا یې جوړول او بیا د هغه بعد پر دوی باندې دا امتحانات راله او حتی کم وخت چې هاجره رضی الله تعالی عنها چې دا کم د اسماعیل علیه السلام کور علاوه هغه د خپل زوی په بیت الله شریفه کې دا پریشوي او په یوازې د الله د حکم په مناسبت باندې ابراهیم علیه السلام دوی پریشول او بیا چې کم وخت دوی په ابوب سي ځغستل په ابوب سي کتل او دا اسماعیل علیه السلام خپلې پښې ښورولې په دې وخت کې د هغه ځای څخه چینه راووته او د هغه ځای څخه د زمزم اوبه راووتې چې دا د الله د قدرتو څخه یو عظیم قدرت دی چې تر اوسه پورې نه خلاصیږي او نه تر اوسه پورې ختمیږي یقینا دا څونی حجان چې څلوېښت لکه حجان د دې څخه استفاده کوي دا چشي او بیا هر یو په د خپلو کورو ته او خپلو علاقو ته راوړي بیا هم الله دوني برکتونه په دې کې ایښي دي دا د برکت ښار دی او دې ته ابراهیم علیه السلام دعاګانې کړې دي چې دا د برکت چې په دې کې دي الله رب العالمین برکتونه رانازل کړي و اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق اهله من الثمرات او دې ښار کې چې کم خلک اوسیږي پر دوی باندې رزق ورته پراخ کړي نعمتونه او یقینا ابراهیم علیه السلام دعا الله رب العالمین قبله کړې ده چې په هغه په دې ښار کې تر اوسه پورې څلوېښت لکه انسانان ورسي نه د اوبو کمی وي نه د خوراک کمی وي نه د میوو کمی وي نه یو بله پریشانی وي او حتی دا ټول وسایل الله رب العالمین و دوی ته میسره کړي وي دا د الله د قدرت نشانی دي دا د الله د توحید نشانی دي څوک چې د الله پر توحید باندې مضبوطه ودرېږي او صحیح عقیده خپله کړي نو یقینا د الله د طرفه څخه به ټول برکات رانازلیږي قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي لو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض کدا اهل قرى
دا د علاقو خلک او دا د منطقو خلک دا د کلو او د شارو خلک دوی پر الله باندې یقین راسي او د الله تقوا خپل کی او ایمان مضبوط سي او پر الله باندې دوی ایمان وي عقیده توحید خپل کی نو لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض الله وای ز پر دوی باندې دمځک او د اسمانو ټول نعمتونه پر دوی و دوی تر نازل کم او دوی ته به ورته میسر کم نو دا د توحید چې د ابراهیم علیه السلام د توحید په وجه باندې الله رب العالمین په دې شار کې امن راوستلې دي په دې شار کې ټول رزقونه او نعمتونه ورکړي دي نو د مسلمانانو لپاره پکار دي چې د دې عقیده توحید سره د متعلق اوسېږي او هغه په خپل زړه کې مستحکم کې او په خپل دماغ کې پاخه کې دغه عقیده چې پر یو الله باندې د ایمان وي لکه ابراهیم علیه السلام چې پر یو الله باندې ایمان و چې اسماعیل علیه السلام او حاجره بیبی هلته پریښول او د الله د حکم مطابق پر هغه ځای باندې الله داسې اوبه ورته پیدا کړې او داسې اوبه ورته پیدا کړې لکه د زمزم چې دا یقینا چې هم څښاک دی هم خوراک دی حتی د ځینې سلف صالحینو څخه دا روایتونه راځي چې موږ په بیت الله شریف کې په حرم شریف کې څلوېښت شپې تیرې کړې دي موږ به صرف او صرف اوبه څښلې په دې کې هم غذا ده او هم دارنګه د دې د اوبه دي چې هم اوبه دي او هم غذا ده الله رب العالمین په دې کې دوني صلاحیتونه ایښي دي او په دې اوبو کې الله رب العالمین دوني حکمتونه ایښي دي الله رب العالمین دي موږ ته دا توفیق راکړي چې دا موږ او دا ټول حجان صاحبان دوی پر الله پر د الله پر توحید باندې ایمان راوړي او د الله پر توحید باندې مضبوط سي د الله رحمتونه به د دوی سره ملګري سي او دغه سي د نیک اولاد کوشش وکي د اولاد یقینا دا یو صدقه جاریه ده ابراهیم علیه السلام سره چې اسماعیل علیه السلام ورسره وو دا یقینا د ده د پاره یو صدقه جاریه تر قیامت پورې چې خلک په بیت الله شریف ته ځي او په بیت الله باندې تواب کوي او بیت الله شریف صفا ساتي او بیت الله شریف کې عبادتونه کوي نو یقینا د دې اجر او ثوابونه دوی ته ورسیږي او تاسو به هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوریدلی وي چې کوم وخت انسان مړ سي نو د ده ټول اعمال د ده څخه منقطع سي وای الا من ثلاث سوا د درو اعمالو څخه صدقه جاریه یو صدقه جاریه ده لکه چا چې مسجد جوړ کړي چا یو پل جوړ کړي چا لار جوړه کړه چا یو څا وکړي او خلک د دې څخه مستفید کیږي دا چې تر کوم وخت د دې څخه استفاده اخیستل کیږي الله رب العالمین واغه ته اجر او ثواب ورکوي او بل علم ينتفع به بل هغه څوک دی چې دی یو عالم وي او خپلو شاګردانو ته علم ورښولی وي او تر قیامت پورې د هغه شاګردان بیا د هغه شاګردان او دا سلسله روانه وي نو الله رب العالمین و هغه عالم ته اجر او ثواب ورکوي او بل آخري دریم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی هغه وایي ولد صالح یدعو له هغه نیک اولاد دی صالح اولاد دی چې تا د هغه صحیح تربیت کړی وي هغه ته دې د الله حکام ورښولی وي او هغه ته دې د الله بیره او خوف د ده په زړه کې وراچولی وي او هغه ته دې حقوق د الله ورښولی وي د الله د رسول حقوق دې ورښولی وي او د بندګانو حقوق دې ورښولی وي او دی پر هغه باندې روان وي یقینا د دې اجر هم الله رب العالمین و انسان ته ورکوي او یقینا که موږ د دې کې د هر انسان په دې کې کوشش وکړي او و دې ته وخت ورکړي او د خپلو اولادو د تربیت لپاره یقینا الله رب العالمین به و ده ته ډیر اجر او ثواب ورکوي وایي دغه ستاسې اولادونه او ستاسو مال چې دی دا ستاسو دپاره فتنه ده د فتنه په هغه وخت کې ده چې تا سر به صحیح تربیت نه یې ورکړی او یا مال هغه وخت کې فتنه ده چې ته په غلطه طریقه باندې استعمالی دا د الله د نعمتو څخه نعمتونه دي که اولاد دي که مال دی که دولت دی دا ټول د الله نعمتونه دي د الله د نعمتو شکر ایستل پکار دي که انسان د الله د نعمتو شکر وباسي نو الله نور په هغه کې زیاتوالی راولي لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید او د دوی د شکریه طریقه خو هم یقینا هر مسلمان ته معلومه ده چې د خپل اولاد د شکریه طریقه دا ده چې موږ د الله کتاب ورته وښیو او د رسول الله سنت ورته وښیو او د الله د کتاب حافظ ځنې جوړ کړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو متبع ځنې جوړ کړو او پر لمانځه باندې امر کوو او پر نیکو اعمالو باندې امر کوو او وده ته یو صحیح تربیت ورکو او حقوق الله او حقوق العباد ورته وښیو نو یقینا دا اولاد به زموږ دپاره صدقه جاریه وي
او مالونه چې دي دا هم د الله د طرفه یو عظیم نعمت دی. پکار دا دی چې موږ خپل مالونه خپل اولادونه دا پر یو صحیح طریقه باندې استعمال کو، خپل مال د دې څخه صدقات او زکات ورکو او مسکینانو او غریبانو ته د دې حصہ ورسو او دا ټول د ځان سره جمع نکو چې نه زکات وباسو او نه خیرات وباسو. نو دا یقینا دا بیا په هغه وخت کې د رحمت سبب ګرځي او په هغه وخت کې د فتنې سبب ګرځي. څوک چې د دې غلط استعمال وکي، پر ناروا لارو باندې استعمال کی، په ظلم باندې استعمال کی، په رشوت باندې استعمال کی، د بل چا د مال د خوړلو دپاره یو بل چا ته رشوت ورکي، د هغه ځکه راوګرځي، د هغه مال راوګرځي یا پر هغه باندې ظلم وکي، نو یقینا دا مال د انسان دپاره د د د رحمت پر ځای باندې زحمت جوړېدای سي، د رحمت پر ځای باندې عذاب جوړېدای سي. او دا مال او دولت چې دی دا یقینا که انسان پر صحیح طریقه باندې استعمال کی نو الله رب العالمین به ودته ډیر لوی نعمتونه ور نصیب کی او ډیر لوړ لوړ درجات به ور نصیب کی. په قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي یا عبادی الذین قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاة وینفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیه ولا خلال. سورہ ابراہیم کی اللہ رب العالمین فرمائی وایو وای دیز ما بندگانو تو وای چی تاسو اول منزونا پر صحیح طریقہ باندی وای تا دا ورتو وای چی یقیم الصلاة دوی المنزونا ادا کی او اقامت دل منزی چی دی حغام صحیح المنز تویل کی جی دا سی المنز نا چی نه پاگی کی خشو وی نه پاگی کی خضو وی او نه پاگی کی عاجزی وی او نه پاگی کی تمانی نا وی چی پا قرار قرار باندی وی کی بلکې په سپیډ باندې په تیزی باندې دا لمونځ کوي او سروې مروړي او سره غلط لمونځ وکي او په دې کې دا مناجات نه وي او عاجزي نه وي او الله ته توجه نه وي دا لمونځ الله رب العالمین نه قبلوي. الله رب العالمین هغه لمونځ قبلوي د په کومه طریقه باندې چې الله رسول صلی الله علیه وسلم په کومه طریقه لمونځ کړی دی. وایي چې انسان دا سوچ وکي چې زما دا د الله سره مناجات دی، دا د الله سره د انسان یو ملاقات دی او دا د الله و مخ ته درېدل دی. د یو بادشاه مخ ته چې څوک درېږي، د یو وزیر مخ ته څوک ورځي، لا مکمله تیاری ورته کوي، هلته ورځي او هلته په یو ښه انداز باندې پیښیږي او په یو ښه طریقه باندې دا خبره کوي. نو یقینا چې موږ به الله ته پیښیږو، نو موږ به دا لمونځ په ښه صحیح طریقه باندې کوو، په ښه خوشو عاجزي باندې به کوو او په دې کې به دا کوشش کوو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت به کې کوو چې د نبی علیه السلام په کومه طریقه باندې لمونځ راغلی دی. په بخاري شریف کې راغلی دی، په مسلم شریف کې راغلی دی، د احادیثو کتابونه دې څخه ډک دي. هر مسلمان باید په دې کې کوشش وکړي چې د لمونځ چې موږ یې د ورځې 15 واره کوو او مکمل درود شرکات لمونځونه کوو، په دې کې باید انسان دا کوشش وکړي چې په صحیح طریقه باندې وکړي. او بل وینفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیه، د دې مالو څخه چې الله رب العالمین ودوی ته ورکړي دي چې هغه په بل آیات کې فتنې په نامه باندې راغلي دي. دا په هغه وخت کې فتنه نه ده چې دوی د هغه څخه زکات ورکړي، خیرات ورکړي، صدقات ورکړي. وینفقوا مما رزقناهم، او دوی صرف کی د الله په لار کې هغه مالونه سرا وعلانیه په ښکاره باندې، په پټه باندې او په ښکاره باندې، د پټې په پټه طریقه باندې. که یو مسلمان ورور ته ته خیرات ورکې، زکات ورکې، صدقه ورکې، د دې اجر تر هغه زیات دی. خو ځینې وختو کې هغه هم جایز دی چې په ښکاره باندې ورکې د نورو مسلمانانو ترغیب دپاره. او بل دا د هغه ورځې څخه مخکې وایي من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیه ولا خلال، دا د هغه ورځې څخه مخکې انسان دپاره نیک اعمال پکار دی، صحیح لمونځ ورته پکار دی، او دغه د صدقاتو او د خیرات او د زکات ورکول ورته پکار دی. د دې څخه مخکې چې ته من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیه ولا خلال، د هغه قبر او د قیامت د ورځې څخه مخکې، د مرګ څخه مخکې، د مرګ څخه بعد، دا ستا مال ستا نه دی، ستا بچانو که خیرات کی هغه ته به ثواب رسیږي، خو د ستا زندگی په دوران کې که تا خیرات کی د دې اجر او ثواب به تاسو ته رسیږي. آیات کریمه کې راځي من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیه ولا خلال،
د هغه ورځې څخه مخکې شپږه ورځ کې به نستا د پاره د بیې د پاره یو شی وي نه به درانی ولو د خرڅولو د پاره شی وي او نه به ستا داسې دوست وي چې ستا پر ځای باندې د ستا فدیه ورکي او یا ستا فدیه قبوله سي. الله رب العالمین دي موږ ته دا توفیق راکړي چې موږ د حج د احکامو په دوران کې د مناسکو په دوران کې د حج د دې سعادت په دوران کې د الله توحید موږ په ذهنو کې راوګرځو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت په ذهنو کې راوګرځو او د خپل حج د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې وکړو او د ابراهیم علیه الصلاة والسلام حسنات چې زموږ پر دې امت باندې دي هغه په دعاګانو کې یاد کړو او په دغه ووایو چې اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله دي مش بدي دنيا كي مش نعمتنا را نصيب كي او باغ دنيا دي الله مش رحمتنا را نصيب كي او داركم مش دغ درود شريف وايو ش اللهم صل على محمد كما صليت، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وتجاوز عنا وصلى الله على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد.